سلیم بھائی تاسو د ویلیج کونسل لګره نه د یوت کونسلر وې په 2013 بدیاتی اکټ لاندې چې کوم انتخابات شي وو په 2015 کې باغې کې تاسو متفقې وې سلور کالا تاسو یوت کونسلر وې سم مخلي عوامو له سستون زم خلک بسم الله الرحمن الرحیم عمران بھائی ډېر زیاته شکریا ده کوم ډېر زیاته مننه کوم چې تاسو رااله زمون غږ زمون غواس زمون عوام ته زمون متعلقه دارو ته هم رسوي په دې باندې تاسو ډیره زیاته شکریا ده کوم سلور کار زمون غو شو مونږ بدیاتی الیکشن په 2015 کې شو تر 2019 پورې سلور میاشتې سلور کال و چلید عمران بھائی په دې سلور کالو کې مونږ ته درې پند ملو شوې دي په هغه درې پند کې ډوبې چې کم د دوو کالو چې کم مونږ ته ډبل پند ملو شو په تقریبا 4 لک روپۍ په هغه کې مونږ یو واټر سپلای سکیم کړی د شنګرای ته دا غین علاوه په دریم کال باندې مونږ ته یو پند ملو شو 1,55,200 روپۍ هغه باندې مونږه نګرې بر کړی کې یو هند پمپ کړی دی دا غین بعد چې کم دین مونږ ته یو پند ملو شو هغه 1,55,000 روپۍ هغه مونږه د کون بابا لارو کوسو ته مونږه دغه کړی دی چې هغه ته چې کوم یو غټه لار ده هغه پیراوزی د دینه علاوه عمران بھائی مونږ شکر دی الحمدلله د عوامو غږ د عوامو आवाज مونږ په هر پورم کې کاغذ هسپتال په باره کې راغلی دی کاغذ بجلی په باره کې راغلی دی هغه د سکول په حواله باندې راغلی دی هغه د روډ په حواله باندې راغلی دی هغه په نورو ځایونو کې د اوبو په حواله باندې راغلی دی په هر ځای کې مونږ ان شاء الله تعالی خپل ځان نظر کړی دی د خلکو غږ د خلکو आवाज ک په هر طریقه باندې دی هغه مونږ متارکه ادارو ته هم رسولې دی په خپل مونږ راغې د پر عملی اقدامات مو چت کړی دی متارکه ادارو سره مونږ پیس بای پیس داغي سره مونږ ملاوي شو او داغي سره مونږ په دې کې خبري کړې دي کوشش مونږ دا کړې دي چې عوام مونږ منتخب کړي او مونږ له سلور کال مونږ له مکرا کړې ده د عوام نمائندګي مونږ په برپور انداز کې وکړو عمران بھائی د دې نه علاوه زه دا خبره وکم چې کم مونږ ته سلور کال کې د حکومت طرفه مونږ ته پړ ملو شو خو د هغه باوجود مونږ د خلکو په تعاون باندې د خلکو په مرسته باندې په دې روډ کې مونږ د ټي ام ار طرفه دوه پیری کار کړي دي ډرایورانو له هغه روډ خرچه چې کم ده د دیاړي هغه ول مونږ ور کړی دا دوه پیری د خانانو ډیر نه والی تر چروړای پورې چې کم دینو دا روډ د دې چې سومره کړي وي دا الحمدلله مونږ په هغه کې واري کړی دي مونږ په شنګرای کې وسم یو هند پمپ روان دی هغه مونږ په چنده باندې کو د ملګرو د یار دوست په تاون باندې هغه روان دی په هغه کې مونږ کار کو پوره ما بل د روډ په غاړه باندې ما یو هند پمپ کړی دی ما خپل د جیبه کړی دی سرکار یو روپۍ مې په هغه کې نه لګولې دغه شان د ملکا په روډ باندې ډیر زیاتې کړي به ما په خپل مدد په خپل باندې د ملګرو په تاون باندې په یو ځای کې په بل ځای کې ډیر زیاتې کړي او اوس الحمدلله سلور کال وشو هغه کډی لا تر اوسه پورې چې کم دینو بند او غو بند پرتی دی مکمل عوام تر تن ډیر زیات سہولت دغه شوی دی زموږ روډونه کچه دي په دې وجه باندې مسلې زموږ ډیر زیات دي وسایل زموږ سره انتهایی کم دي نو کمې به شی به کیمرا غلی خو الحمدلله مونږ خمت مین یو چې کم سلور کال عوام مونږ تر نمائندګۍ د پاره چې کم منډیټ را کړو الحمدلله مونږ په خپل کارکردګۍ باندې بالکل مطمئن یو 24 غنټي عوام ته مونږ حاضر یو چې به سټیم زمونږ نه غواړي سټیم کا احتساب زمونږ سره کوي چې زمونږ نه خپل زمونږ د کارکردګۍ په باره کې تفوس کی مونږ یو رزوم داسې نه د تیر کړی چې به یې پاګی باندې مونږ ملامت یو خپل ځان ملامت غنو یا د عوام چې کم دینو بالکل چې سو کوم راتلې شي زمونږ نه تفوس کوي شي ان شاء الله تعالی مونږ داږي د جواب کولې ته بالکل 24 غنټه تیار یو سلیم بھائی تاسو خپل خبرو کې وی چې شینره کې یو هند پمپ روان دی او خپلې مدد اپ تخت روان دی په چندو باندې روان دی تاسو را په امازو کې دوه یونین کونسل دي دوه ډیسټریکټ کونسلرانو دوه تحصیل کونسلرانو د اغي پن دغه ته نه دی وته اغي بدغه دی نو کار نه کوي عمران بھائی د ډیسټریکټ کونسل یا د تحصیل کونسل چې کم پن دی زبداوم تر اوسه پوري تروسه پوری په دې سلور کال کې په نګرې کې په مروګې کې په برکلی کې خصوصا زموږ د دوه پونې سټېشنې چې کمی دي په دې کې صرف یو کار شوی یو هند پمپ شوی لري په نګرې بازار کې او نور چې کم دینو د روپۍ کار اوم نه دي شوی د اغې نه بعد اوس په دې اخیری ځل باندې ای ډی فای کې دي زموږ لپاره یو دوه هند پمپ په بازار کې ورکړی دي صرف دوه هند پمپ په بازار کې ورکړی دي نو امید زموږ دی چې وشي خو کټ یمو سه پاګې باندې ټینډر او کو الګې کنه پاګې باندې ټینډر ونه شو نو بیا په نګرې کې لګ علاوه د یو هند پمپ نه نور د روپۍ کاروم نه دي شوی او دغه چې کم هند پمپ روان دي عمران بھائی دا په دې وجه باندې روان دي چې مونږ ماته چې کم ډومبه پن زما ملاو شو اګې باندې ما واټر سپلای سکیم شنګره ته وکړو بیا پاګې باندې ما په کری کې پا
پکری کی ما هن پمپو کو زما شنگرای چې کوم ده دا زمونږ خپل محله ده اغه ملګری چې کوم اغه زمانه خپو چې بای تا پن وری کلی له ورکو ما ورته وی چې بای مال یوازې شنگرای وټ نه راکړي مال کری والا اوم وټ راکړي پاغه وجه باندې دغه حق کیدو بیا غي ما ته وی چې بای دا هن پمپ بکای بیا زو ما یو ملګری بل تاریخ نومې اغه یو لوکمان دی اغي دی بیا کین اصل ما ته وی چې بای دا هن پمپ اوس لازمی کو ما ورته مې بس ټیک ته صحیح ده چې څنګه تاسو وای اغه د پاره مونږه کوششونه شروع کړی تر اوسه پورې پکې صرف یو کس پکې تقریبا 700 روپۍ پکې 700 سعودي ریال هغه راکړي دي نور چې کم دینو فل حال لا په مونږ باندې دي هغه ټولې څه تقریبا 150 څخه پاسه ته ورسی نن پکې کار روان دي 150 ته ورسی نو هغه به مونږ سره جوړ توړ وکړو ان شاء الله تعالی خو دغه چې کم دینو نن فاینل شو او نن به مونږ هند پمپ په ویلګو ان شاء الله تعالی عوام به تنه فائدہ غستې شي سلیم بھائی حکومت بیا د بلدیاتی انتخابات اعلان وکړي نو زما خو ان شاء الله تعالی په خپل نیت ته چې دا کم سیستم ما ولید کم نظام ما ولید ما شروع هم د دې لپاره کړی دا کو ان شاء الله تعالی د 70 سال سیاسي کیریر د خلکو دغه کې ما په سلور کال کې چې څومره خواري څومره مهنت مې کړی دی ان شاء الله تعالی نو هغه عوام ته ښکاره دی هغه په میډیا باندې هم ښکاره دی ټول خلک چې کم دی نو د دې ګوا دي اکثر عوام چې کم دی نو ما ته په فیسبوک باندې په میسنجر باندې یا په واټساپ باندې چې څومره دغه اکثریت په تاسو دای نه چې بای الحمدلله خلق مطمئن دي کار کردګنه ټول خلق دا وی چې بای ته ودرېږي نو مونږ زما خو په خپل دانیت ان شاء الله تعالی زو بلدیاتی انتخابات خو په دغه باندې برپور انداز کې وزل لړاوم او بقایا چې کم دنو د عوامو دغه د عوامو خوالی د بدوالی انتخاب چې کم دنو هغه باغی کی زما په خپل ان شاء الله تعالی مکمل نیت ته چې زو ان شاء الله تعالی الیکشن لړاوم سلیم بھائی تاسو د جماعت اسلامی نه مستفی شوی په عوامي نېشنل پارټي کې هم د شمولیت اعلان کړل عوامي نېشنل پارټي ته په امازو کې په کم نظر ګوره په ترقه روانه ده او په مخ په کټ نو د پارټي خو عمران بھائی په خپل یو دغه هغه خو ځان په خپل دغه کې روانه ده ان شاء الله تعالی زمونږ د پارټي سره خو زمونږ دغه نه زمونږ د خپل عوامو سره کار دی مونږ د عوامو د خیر د لپاره د جماعت اسلامی مونږ پرې خدای د عوامو د خیر په بنیاد باندې پرې خدای دغه به عمران بې تا ته بنیادی وجه به زه تا ته دا وکړم چې د یو کال په 2016 کې زه په د الخدمت فاونډیشن زمیمبر هم داغي سره زه پاتې شوم په یو کال کې 2016 کارکردګۍ راپور چې کله موږ دغه کو باغې کې 48 سکیمونه په چملا کې شوي په امازو کې پکې صرف یو سکیم شوی دغه شان که په معمولی دغه په یو ځای کې براغې هغې به پارځې تاظیر دلته زمونږ امازو ته بله کاغي نه راتلو نو ما خپل زما ذاتی کارونه شکر دی الحمدلله جماعت اسلامي هم کړي دي عوامي نېشنل پارټي هم زما کارونه ذاتی کوي خو مونږ چې د سیاست ته راغلي نو مونږ ځان د پاره نه یو راغلي د ظاهر الله بابوجي خبر د وی تیروي خو ژوندون ځان د پاره هر څوک ژوند غر چې د بل خدمت کی تیر شي ذاتی کار خو بتاله هر یو سړی کی خو پکار دادا چې ته د بل د پاره منډه تر لوي د بل د پاره خدمت کی او د بل پکار باندې راشنو په هغه وجه باندې مونږ جماعت اسلامي پر خو مونږ عوامي نېشنل پارټي کې د شمولیت اعلان وکړو تر اوسه پوری د عوامي نېشنل پارټي نم زمونږ سره تحفظات زمونږ شته اغي راځي دلته کې یو څو کسان دي د اغي سره چې کم دي اغي رابطي نور عام دغه چې کم دي د پارټي عام ملګری چې کم دي نو اغي په هغه پروګرامونو کې نه انوال کی نو زمونږ دا غیلت نه زمونږ شته په دې وجه باندې اکثر زمونږ ملګری دا غیله کوي چې بای تاسو د پارټۍ د پاره تاسو کار نه کوي پارټۍ د پاره موږ کار الګي کوچ پارټۍ ته عوامو ته څو خې څه کارکردګي پیښ کی الګي به موږ د پارټۍ د پاره پارټۍ دي زموږ چې موږ راغلي زموږ یو کار شو په دې یو کال کې څه کارکردګي نشته ځاړې کارونه شته په دغه وجه باندې موږ اعلان کړی دی چې ځاړې کارکردګي شته او ان شاء الله تعالی کچری دی زموږ مسلو کې څه کمې راوستو بیا به پارټۍ زموږ دغه کی کارکردګي به زموږ هم ویني چې بای موږ څه کو یا نه کو سلیم بھائی په امازو کې زیاتره سکولونه چې دي هغه ون ټیچر دي د دې اصلي وجه دا روډ کې دي چې کنه عمران بھائی 11 سکولونه زموږ سره تر اوسه پورې لا ون ټیچر دي 11 سکولونه د میل دي کې دې شید ودرې په ګره پی میل سیټ باندې ما ډیر زیات دغنه د کړه خو 11 سکولونه ما معلومات کړی په ون ټیچر باندې پاګه باندې بیا ما خبره ترېم کړې وي خو چون کې اوورال دا مسله دا د ون ټیچر مسله شته د ډیو سب سره په مونږه خبرې اترې کړې دي زموږ سره دلته کې په هایر سیکنډري سکول نګرې کې هم د سټاف کمې او پاګې باندې بیا مونږ دغه کو ډیو سب بیا مونږ له د پی ڈی سی د پړ نه پی سی راکړې وي چې بې ځان له استادانو نیوي بیا پاګې کې استادانو نیولې شو اوس خو فل حال الحمدلله سټاف زموږ سره په جی ایچ ایس ایس نګرې کې ډیر زیات دغه شوې ده داګي هغه چې کم تعداد دی نو هغه پوره شوې ده د ګورنمنت هایر سیکنډري سکول نګرې کې شادم کې زموږ سره د سټاف انتهایی زیات کمې لري پاګې باندې ما ډیو افتخار ورغنی سب سره داګي سره ما خبره کړې وه
هغه بیا ماته وچ د پی ڈی سی پند استادانو نیو خو دلته کی مسله دار چې هغه د پی ڈی سی د پند 15000 روپے ورکی 15000 روپے دلته کی زموږ سره لوکل سطح باندې داسې کوالیفایډ کسان شتنه چې هغه راشي او د ہائی لیول یا دو سیکنڈری لیول چې کم دینو کلاسونه والی هغه لپاره لازمی ده یا بر ناوګین به استادان راضی یا بر جنگین راضی یا بر بنیر د نور دغه راضی نو په 15000 روپے کې هغه ته سپاتی کیږي نه مستقل پروګرام چې کم دینو د هغه لپاره پکار دي ون ټیچر سکولونه اکثر زمونږ چې کم دینو په دغه د روډ په وجه باندې ورته غاړه نه یک دي د بار نه کم کسان راشي هغه کوشش دا کوي چې بای مونږ ځان له ترانسپورټ کړی مونږ ځان له خو پرور علاقو ته زمونږ دغه شو ترانسپورټ شو اته کې مونږ ځان له کلاسونه الو تنخواه بغي ته بچ کیږي دلته کې چې راځي نو نیمه نه زیاته هغه خوداګي نه په کرایه باندې په لارو باندې په دې باندې نه لګي دلته کې بیا مسافریم ده په هغه وجه باندې زمونږ سکولونه چې دي نو زیاتره ون ټیچر